د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده. یو سړی یو صحابي دی، یو هلک دی. دا معلومات دی وخت کې ما ته نشته چې دا صحابي دی که تابعي دی، خو یو هلک دی. جماعت کې به ناستو، ډېر عبادت پې د الله کو. نوجوان د نوجوانۍ عبادت د الله ته ډېر خوښه مې. روژه به قیام به اوږد کو، تلاوت د قرآن شریف به کو. دومره عبادت گزار و د حالت چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خپله ورته پسخېږي چې خدای پاکه د هلک دومره بهترین عبادت، په رکوع ولاړي نو ولاړي، نو قیام کې ولاړي نو ولاړي، په رکوع پروتي، په سجده پروتي. الله دومره خشته عبادت، او ماښام بیا روژه ماتوي. داسې بهترین عبادت او جالي ارواح الله ته چې عمر رضی الله عنه غوندې شخصیت د دې عبادت ته پسخېږي چې ماسخوتن به شي نو دې به کور ته پلار یې و د هغه پلار خدمت له به ته سهار به بیا جومات ته پېشمني به وختي راته او خشته او ډېر زیات خوبصورت. نو یو ځل روان دی، یو جینۍ په د مینه وه، دې خشته او ښکلې و، جینۍ په مینه وه، هغه به ورته لار کې ولاړه وه. خو دې نیک سړی و چې کله به ته نو په سر به څادر اچوي، او چې په لاره به راته نو سر به یې پټ کړی و چې زما نظر چې ته غلط استعمال نه شي. یو ځل په لاره روان دی، د پلار کور ته جینۍ ورته ولاړه ده. بیا جینۍ پوه شو چې دا هلک خو یو خوا بل خوا نه ګوري، راشه یو اواز پې وکړه. جینۍ ورته یا لکه ته انسان یې که ځناور یې، انسان یې که حیوان یې، دلته درته زه ولاړه یم، ته ما ته وګوره زه څومره ښکلی یم، زه څومره خشته یم. د دنیا خلک ما پسې منډې وایي، زه تا پسې منډې وایم، او تا چې دلته ماسخوتن هم تا ته ولاړ یم او پېشمني هم دلته تا ته نیمه شپه کې ولاړه یم، او ته ما ته اړو ګورې نه، ته خو سارو غوندې په دې لاره تېرېږې، تا کې اړو زړه نشته، ستا اړو محبت نشته، ستا اړو دماغ نشته، ستا اړو انسان نه چې ته ما ته وګورې. ته ما ته وګوره څومره خشته یم او دومره ښکلی یم. دې جینۍ چې دا اواز ورکړ، د دې هلک دې اړله دا شی ور پرېوت. ګوره د شریعت دایره کې چې څوک ژوند تېروي هغه محفوظ وي. پرهیز ډېر قیمتي شی دی. دنه اوس بدپریزي وشوه. شریعت وایي چې ښځه به سړو سره نازکې خبرې نه کوي. جینۍ ورسره نازکې خبرې وکړئ، هوښیاره وه، د مینې خبرې وکړئ، ده ته خپل حسن ور مخکې کړ، دله یې پیغور ورکړ، او خبرې ورسره نرمې پستې وکړې چې ویې کړې د دې سړي د دې هلک په زړه کې ورته لږ غوندې میلان پیدا شو. شیطان خو دلته شته که نه؟ شیطان ور دننه شو، ورته اوس پرهیز وله ماتوي. زمونږ علما څه وایي؟ زمونږ فقهاو په قبرونو د الله نوار نازل کړي. هغوی څه وایي؟ هغوی وایي ښځه به سړو سره نرمې نازکې خبرې نه کوي، ستغې به کوي. لکه مثلا یو سړي دروازه ووانه، او دې وخت کې سړی په کور کې نشته، د کور خاوند صرف زنانه ده په کور کې، او ده ور زنانه به ورته څه وایي؟ خیر جواب به ورکوي، څوک یې؟ سړی به پوه شي چې ښځه خو ترخه ده. اوله بیا وایي چې پلانکې کور دی، زه پلانکې راغلی، دا به څه وایي؟ نشته. ښه چېرته تللی دی؟ سړی پوه شو چې ښځه خو زبردسته بدماشه ده، بې برېتو برېتوره ده، بې برېتو برېتوره ده، ځکه اواز یې تیز دی. نو اب دغه لک دلته کې ورپېد، چېرته ته موږ ته څه پته لګي چېرته تللی دی؟ را به شي که نه؟ بس به درېیم د خولې نه نو باسي دنګې به، او چې هغه ورته وایي پلانکې کور دی، او دا ورته خوله نرمه کړي، چونډې نرمې کړي، رورې څوک یې؟ ګوره خولې نرمه کړه، هغه په زړه کې خارښ پیدا شو. چېرته تللی دی؟ رورې اوس به راشي، ښه شربت تلو کړم، کټ درته برابر کړم، بیټک کې کښېنې. تاسو نه تپوس کومه، دې ناز نیازګونو او نازکو خبرو سره د دغه میلمه په زړه کې کش پش پیدا کېږي که نه؟ جواب راکړئ. اوس فقهاوي نرمه خبره به نه کوي ښځه سړي سره، ټیټ خبره به کوي چې د دې سړي په زړه کې څه قسمه سوچ غلط پیدا نه شي. نو دې جینۍ ورته داسې نرمې خبرې وکړې، نو د دې هلک په زړه کې کش پش پیدا شو. ورته یې وکتل، چې ویې کتل هغه ورته مسکۍ شوه. ګوره هغه جال، شیطان ورته جال تیاروي، او ورته مسکۍ شوه، او ځان یې ورته نازک بدن که. وی راځه که نه، کور خالي دی، هېڅوک هم نشته، راځه. ده چې د جینۍ هغه ادا ته وکتل، د هغې هغه خندا او مسکا ته وکتل، ور روان شو.
پرهیز مات شي. د شاه جهان بچا ښځه نور جهان دی وینده وه، وینده خو په کور کې دننه خدمت کوي، جارو وی، څپلی او کیړی پاکوي، اوبه راوړي. نو دا بره د شاه جهان مخکې تېرېدله را تېرېدله، خو د ده پیړو پروا نه وه. یو وینده په وینده څه کوم، 100 ځلې لیدې وه، 100 ځلې لیدې وه، خدمت به یې وله کو، اوبه به یې راوړې، څپلی به یې ورته سمولې، هېڅ پړی کې نو. نو یو ځل د شاه جهان بادشاه بار ته ته د سره یو 2 کمترې قیمتي کمترې بادشاه شوي قیمتي. نو دی نور جهان ته وایي ها دا کمترې ونیسه زه راځم. نور جهان دا یو کمتر یو لاس کې ونیو بل بل کې ونیول. بادشاه شاه جهان بار را چې لاړ بدقسمتۍ نه د یو کمتره د دې نه والوته. چې والوته دې کې شاه جهان راغی، وایي کمترې راوړه. دی ول یو کمتره داسې لاس کې نیولې وه. وایي بله څه شوه؟ وایي والوته. وایي څنګه والوته؟ غوسه شو وته. نو دی نور جهان ورته بل هم پرېښوده، وایي داسې والوته. چې وایي داسې والوته که نه، دی یو عجیبه خنده وکړه دی جینۍ، او دا لاس یې په عجیبه انداز داسې اوچت کړ، دا سټ یې مو سره راتاو کړ، دا وجود یې مو سره بل شان کړ. نو چې شاه جهان د هغې هغه ادا ته او خبرو ته او لاس ته او مسکا ته وکتل، وایي خدای دې بیخ د کمترې اوبه دي، ستا نه ښه کمتره بله کم ده. نکاح پې وتړله او خاتون اول ته جوړه شوه، د بادشاه ښځه شوه. هغه شی ته جوړ شو نور جهان چې محلات یې بله جوړ کړل. دا ولې د پې زړه بیله، هغه خو صحیح کار وکړ، وینځی وه، نکاح کې واغېسته. دا د ښځې هغه ادا نه متاثر شو. د دې وجې نه رسول الله مبارک فرمایي چې ښځې په لاره ځي نیغې به ځي، څټ په نه تاوئ، لاسونو له به لچک نه ورکوي. او د آخر زمانې د ښځو صفت دا دی چې په لاره ځي مایلات ممیلات، داسې چال به کوي چې سړي ځان ته رامایل کړي، او ځان به سړو ته مایل کوي. څه دا د چال سره، مخ سره، لاس سره، والو سره، سټ تاولو سره. او رؤوسهن کاسنمة البحر، عربو کې یو قسم خوان دي، دا قبانې داسې راتودي، سره به داسې کوږ دی. لکه دا دې نن زمانې دا بربنډې پیغلې، که الله زمونږ د دې جنکو لوڼو خویندو په وجود کې او په سر کې حیا پیدا کړي. نو چې دې جنۍ ورته هغه خپله مسکا وکړه، دی لږ کړه بیله، لا اول خبرې وې بیا ده، نو ور روان شو. پرهیز مات شو. رو رو ورغه شیطان هلته م وسوسه چې دلته مچوي، پرهیز رو رو ګډوډ شو. لیکن زما وروڼو، یو بچی چې پلار ورسره خواري وکړي او جومات ته یې بوځي، مونځ یې بوځي، ناظرې ته یې کښېنوي، حفظ ته یې کښېنوي، او دا بچی لوپری پسې ځي، دا پلار یې پرېږدي بیا؟ چرېم نه پرېږدي. الله وایي چې دا خو د ما بنده دی، بنده ما ته د 100 کاله پرله پسې په مسجد نبوي کې جړا کړې ده، ما ته د ورځې روجې نیولې دي، ما ته د شپې په دا تیاره شپه کې جړاګانې کړې دي، نیک عمل دې کړی دی، داروګان دې خوړلی دی، ما دله روح ډېټ ساتلی دی. اوس بدپریزي کې بنده ده دې چېرته پرېږدم. لکه یو بچی چې ډاکټر ورته دارو لیکي او دې پرهیز وکړي او دې بدپریزي کوي د پلار مخکې، نو پلار یې هغه بدپریزۍ ته پرېږدي؟ نه، ای بچی خیر دی چې جوړ شي بیا به وخورې، مه کوه مه کوه مه کوه. ګورې بچی د شپې به دې بیا په خېټه کې دړي، نه پرېږدي. دلته الله دا خپل بنده بدپریزۍ ته نه پرېږدي. تو منصب بدپریزي کې واچوه، د ګناه مقابله به انسان په خپله کوي. مونږ ته ډېر خلک ټلیفون وکړي، یاره جي د په یو ګناه کې مبتلا یم، څه دم راته وښایه، وظیفه راته وښایه چې د دې ګناه نه خلاص شم. زه ورته یم ماحول بدل، مونږ خو پوهېږو په دې خبرو، ماحول بدل که ځای بدل که. یاره جي زما ډېره سخته مجبوري ده، بس نو بیا وظیفې مه غواړه. که یو سړی د ډنډ کې د متیازو په ډنډ کې ولاړي او دې د زمزم په اوبو ځان اینځي، دې پاکېدی شي؟ نه. او که د ډنډ نه ووته او عامې د خپل کوبې په ځان واچوي، نو دې پاکېږي. ماحول به بدلې، لږ به ته محنت کې، باقي مدد به رب العالمین کې. په دې هندوستان کې یو بابا و، د هغه نه لکه مشکو په شان خوشبو بدله، داسې خوشبو بدله لکه د مشکو. زمونږ دا فارسی بانان وایي په مشک عام باشد که خود ببوید
نکی عطار بے گوید وی مشک غیتا ہوئی چی پخپل دا تزان خی کی دا مشکیم عطاری با دا مشک صفت نکی اغا منکا دا مشک خوشبوت لا پچاوتا وی او خلقو بوتا مشکی بابا وی مشکی بابا نومی مو وی یرا مشکی بابا تانا دا مشکو دا خوشبوت جاتا کم دینا پیدا کے او مشکو دیر قیمتی شیده دیر قیمتی کم دینا دا تروڑی آغا وی چی دا نا مشک استعمالو مو نا مشک علم تانا دون خکولی خوشبوت چی دی ویزا علکو مولیر خشتاوم خوبصورتا ما با پدیلارو کسوک که دا بکسوی و ریشی پیتی خلقو بنجاری که وطا پرتغاق دکی و پخوا بده لارو کسوکی بده سیکل خلقو گرزو نو ما با دا شی خرساو خشتا دیرو نیوزل می چغو والا بکسوی دی و رانجی دی فلانکے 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 یو خدا دروازی نرگو وطا ما تو اے بچے اے رو رے لگرادن نشے سودا دا نکو ما بکا سغشکره وردن نکلا کوسیتا وچی وردن نمکلا دی خز فوراً دروازه بند کلا تیار ولالا و زنجیر تجرنده والا خدای خزر آمانی سکے او خز سر وینزم دا او چالم و سر دا او ایمان مطالبه کو چرازه دا گناه بکو ما وی دا خبور گناه دا سکے ما بدی گناه کے وی دا خدا ما تو وی تماتو گو رسوم رخ کولی او سمرا خشتیم او د خپل وجود تری وګوره سمرا خپل خشته اوهو دلته سړی تیر وځي ما وی دا خشته وجود چې کوم الله را کړی دی هغه الله په خپل تعالی چې دا خشته وجود الله در کړی دی نو الله په خپل کې لکه حضرت یوسف علیه السلام چې کله زلیخې مطالبه وکړه او دروازې وته جرنده کړې وغلقت الابواب قرآن شریف کې الله فرمایي وغلقت الابواب دروازه وتجرند کړي دا نه چې کني یو دروازه جرند کړه غلقت الابواب لفظ دروازه جرند کړه وی وقالت هيت لك رضا او علماء لیکي دا زلیخه یوسف علیه السلام ته وی او خپل ذکر رسول الله مبارک فرمایي چې ما بر په معراج پشپا پاسمانونو کې اولید نو د ټول مخلوق نیم حسن خدای ورکړي ټول مخلوق خشتاو اسوک نشتا دروازه جرنده دی نو دا زلیخه و تسوی یوسف استر گیدیر اخکولی نی گورزان تیرا لئی پیٹولو نا مخ کے بدا بندیگی یوسف دا مخ دیر خشتا ندی پیٹولو نا مخ کے بدا چی پڑیگی یوسف دا وجود دیر اخکولی ندی وی خوری بشی او خور تبرسی یوسف زب پتا شیخ محتمتا گوری گوریم نا خوچی دیتے مطالبہ اکلا وقالت حیت لک یوسف علیہ السلام سوئی قال معاذ اللہ اعوذ باللہ عوضا دا خدای پزاد امن غواړه اللہ پزاد پنی غواړه یا اللہ ما بچکا اللہ تا رجوع کئی او بیا سوئی انہو ربی احسن مسوایا انہو لا یفلح الظالمون اے زلیخی تماتوین دامون دخکولی دسترگی مخشتری دامالا اللہ را کری دی چکم اللہ مال خپل وجود راکو دا خپل وجود د وجه خشته ټکانه راکړه نو الله خپکم از تاسو نونو تاسو کوما چې الله ما سره زتا سره خېګړو کوم ته ما خپکه کما به خوشاله وایو زره سره خکم خوشاله به خپکه با او کته ما خپکه نو دا د غیرت خزانه نه نو یوسف علیہ السلام دا خپل شکل الله راکړ د دې خپل شکل د برکت د مقبول ټکانه د بادشاہ محل الله راکړ نو الله خپکه دا خبره نه زلیخه وی نو پریدم دی چته دروازه جرنده دی چې بیا ما سره دی حضرت یوسف علیہ السلام دومره وسو وته پتا و چې وجرنده دی قرآن شو بل وسو کو چې وسو کو رب العالمین په خپل ورته دروازه کولاوي پروتوکول ولا خدای ورکي دانه چې جرنده کولاويږي زنجیر کولاويږي دروازه مرسله کولاويږي چې تبه دروازه نه کولاوي الله وی زپ پېښه د ما کار پېښه یوسف علیہ السلام کو پوښتنه چې ګناه خدا نشي کولی په ما چې زما لري ولاس براچای نو دام زما لپاره غټه ګناه ده لاس په خامخا راچای زبردان تخلاصوم د مور دی وجود بجنګيږي بس هغه خپل وسو کو لګ مونږ قدمونه واغستل الله زنجیر جرنده دروازه ټول ورته کولاوکل مخ روان بلا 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 یوسف علیہ السلام الله پاک د دلیخې د جال نه بچ کړ محنت کوا بعض خلق کوئی یا رجلی گناہ کے مبتلے ما دینا نخلاصے گا سو وظیفہ را ترخواہ خدای بندہ کا پا وظیفو کے دے
مسئلہ با حلوہ محنت بکے مشقت بکے تب ځان نه پت پریزی مکو باقی به رب العالمین مدد کوي. نو مشکی بابا وایي چې زه الکوم او د جنې ښځې مانه مطالبه وکړه او په دې چاړه دې مام او چغې مو واما شرموم دی. ما خدای دا څه په جنجال وړی وی لاړم وی ما چې ښه یو کار دی او دسماتې راځي لوی اودسمات دی نو غسل خانې کې هغې کې وکړم لوی اودسمات دی بیا به دا ګناه کوو چې ته مې نه پرېږدې. وی ما ته چې دغه باتروم دی والله ښځه خوشحاله شو چې ګنې بس کار به وشي که خیر. وی چې زه څنګه مشکي بابا وایي هلکم په ځوانۍ کې جوش کې غسل خانې ته ورغلم لیټرین ته لوی اودسمات یې مو کوړ کوټې هغه لوی مې راواغېست په ځان مې ومږه په مخ سر او په لاسونو په دې وجود مکمل مې ځان په لوی اودسمات یې ککړ کړ او مې مږه. چې بار راووتم او دې ښځې ما ته وکتل که نه چې ما خو په ځان غول مږلی دی او ویې کتل ای ته خدای نیک دا دې څه کړي دي دروازه کوله که تخته بیخ دي وځه. وی ما چې ادې خوښه که نه ای ته نه نه ته بسخات پین ټول کور دی ولاړه لیونیا ټول دی دې څښاکم مخته لاسونه دې په غولو لړ وځه شبه. دروازه یې کوله وکړه او په غلې غوندې ترې ووتم. وی لاړم خوا کې غسل خانې ته هلته مې ولمبل جامې مې لرې کړې هم د غولو وې ځان نه مې څادر ته وکړ. وی قسم د الله په ذات چې هغه مانه د مشکو خوشبو شورو د ننه پورې هغه خوشبو روانه ده. ته پرهیز کوه الله به مدد کوي. وجود له پرهیز خوراک هم ورکوه پرهیز کوه ټیک پې او که خوراک ورکوې پرهیز نه کوې سبا له به مړی بیا. زمونږ په دې علاقه کې یو خان و نوم یې د تنالو بعضې ملګري به وپېژني. ابه ته نمک بنډۍ ته شوبې ته د هغه دا تیکې او په تیکو کې د علم ډېر خوښ و لکه د بشیر جان دم په دې شیزونو له بهللی دی. ظالم 15 دله ده او که 10 دله خو دروازې ډوډۍ خوري. نن ما نه جمعه کې چا چیک راکړه وي د بشیر جان په زړه سار مان دی چې مونږ یې ولې پوره کړو. مې ده خو یو ارمان دی که پوره کولی را میدان ته شه خدای روسته را نو دیم یا ودو یا را جغجغه شو. بشیر جان په حرام کښېنه ستا ښځه اوسه پورې لا پیدا شوې نه ده او جنت کې پیدا کېږي که غیر د دې د ښځې نوم کرې واخېست ملکوم دی باقي رشتهو نه تپوس وکړې خولو دا جب جب کړل ته به لا بېله ښځه کې او له دې حکومت کې به یې ساتي ښځه خو چې اوس کې ټیکس به لا بیا ورکړي. ما پرون یو ځای کې بیان و د خوشطبعۍ په بنیاد نو چا وی ګراني ده او چا وی دا شی ګران شو هغه ټماټر ګران شو ټیپر ګران شو پلانکې ګران شو ډنګري ګران شو دا به څه کوو صبر وکړه دا خو له نومبر ودرېدي. نو ما یو سړی هغه په لاره تېرېده بل سړي پیشو لامبوله نو دی ویل لکه دا پیشو سره لمبې ظالمه مړه به شي هلکه پیشو لمبې مړه به شي. هغه ته مړه ستا په ما څه زما پیشو ده چې مړه شي نو کپن پیسې خو نه کوي زه پیشه زما پیشو پیشه وی کمبخته مړه به شي لکه ستا په ما څه زما پیشو ده دې لمبه مري او که نه مري. دی چې واپس لاړه او راغې واپس راغې پیشو مړه پرته وه. سړی ورته حیران ولاړ وی ما درته نه وې ظالمه چې مې لمبه مړه به شي زما دې ونه منل. وی ظالمه په لمبولو مړه نه شوه په لمبولو نه پسې مې نه چوڼوله نو په هغې مړه شوه. مې صبر وکړه نه چوڼولو والا ورځې لا را روانې دي بشیر جان به د چا پلار نه چوڼ کړي دې په لاس به خو نه چوڼ کېږي او که چې دا قاري صاحب بوله څه کران مران راوسته او زور یې پې ورکړه نو بیا خبره ده. نو 1000 به والم بهر کې خبره مې دې پورې کوله زمانونو چې یو سړی خوراک کوي نو هغه خان بابا به نمک بنډۍ ته ته هغه به علم پړ نو ناجوړه شو نو ډاکټر لاله ډاکټر لاله نو ډاکټر تپوس وکړو څه خورې نو هغه ته خپل حال ووایي نو ډاکټر ورته دارو لیکل خو تا باندې نن نه پس لم بند نمک بنډۍ ته بدن لم بالکل بند ګډ چټۍ را واخېسته دارو یې را واخېستل نو نیغ لاړ نمک بنډۍ ته دوکاندار ته یو کیلو لم راله سور کا وی ډاکټر را باندې پابندي ولګوله خو لا دارو مې نه دي شروع کړی خلکو دا کوي دارو شروع کړي پرهیز وکړي نو چې کله دارو شروع کوم بیا را باندې پابندي د لم پابندي لګولې ده یو کیلو راله پوکه چې نن خو بې د ارمان ورجو ځکه دارو به شروع کوم نو هغه وله ښه یو کیلو لم برابر کوم هغه یې وله سور کا هغه و چې په لاره ته ناګومان کې ته څه ووته
مړې کور ته راوړل. نو بنیاد دا چې وجود له خوراک ورکې پرهیز به ورسره کې، دقه رنګې روح له چې خوراک ورکې روح له هم پرهیز ورکې. دا عبادت، دا روجا، دا تلاوت، دا ذکرونه، دا د روح غذا د ډوډۍ نه پرهیز به ورکې د څه نه؟ د ګناهونو. پرهیز دې ور نه کړ نو روح دې تباه و برباد. نو رب العالمین ځکه قرآن شریف کې فرمایي فاتبعوه، قرآن پسې ولګه، واتقوا، پرهیز ورسره وکړه. هغه هلک متعلق خبره مې کوله، نو چې جنۍ ورته اواز وکړ دی ور روان شو. الله وایي چې زه دې چېرته پرېږدم، ټول عمر دې پرهیز وکړو، بدپرهیزي دې شروع کړه. نو الله د دې زړه ته د قرآن شریف یو آیات راواچوي، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. معنی څه ده؟ زه به مقصد درته بیان کړم. هغه انسان چې ټول عمر یې پرهیز وکړ، تقوا یې اختیار کړه. تقوا د پرهیز نوم دی. اذا مسهم طائف من الشیطان، چې شیطانی چال او وسوسه ورته پرېوته او دا شیطان په بدپریزي کوي، تذکرو، د دې فوراً سوچ راشي، اوهو که دا بدپریزي مې وکړه خو مړ به شم، دا مالګه مې وخوړه خو زما د بلډ پرېشر به نور هم های شي، که دا غوړ مې وخوړل بلډ پرېشر نور هم خرابېږي، که دا ګناه مې وکړه خو زما هر څه لاړل تباه شو. تذکرو فاذا هم مبصرون، سوچ کې پرېوځي، نظر یې ولګي چې که دا بدپریزي وکړه تباه کېږم، مړ کېږم. دقه یې لکه هم سوچ وکړه چې ما ټول عمر پرهیز وکړ، شیطاني وسوسه او چال راغی، که دې له ورغلم دې زنا له دې ښځې له تباه او برباد شو. نو چې دا آیت ذهن له راغی هلته را پرېوت بېهوشه. جینۍ پوه شوه چې سړی خو پرېوت په مصیبت په ونړو په موږ را تین نه شي. اوین دې ته ویله شابه دا اوچت که را سره، اوچت یې کړه، د پلار د دروازې مخکې وغورځه، ای ته وتښتېږه. دې چې کله لږ غوندې هوش کې راغی دروازه یې وواله، پلار یې راووت چې وکت، اوی زوی خو مې دلته بېهوشه پروت دی، بچې څه چل در باندې وشو؟ خلک یې راوستل، اوچت یې کړه، کور ته یې وړ، کټ کې یې واچو، پلار به پرې اوبه اچوي، دا سپې وله مږې بچې چووالې درز دې خوړ، څه چل وشو چې ته بېهوشه شوې؟ دی غلی غلی وی بابا د قرآن شریف یو آیت بېهوشه کړه. بچې کم آیت دی؟ وی دقسې یو جنۍ و هغه مطالبه وکړه، زه ور روان شوم، بدپریزي مې شروع کړه، ناګهانه الله مې له یو آیت راوسته، په دې بېهوشه یریږم چې الله ته به ما سره وسته کې، خدایه د ټول عمر پرهیز مې مات کړ، الله څه به کوې؟ بچې ته ما ته ووایه کم آیت بېهوشه کړې؟ نو دې ورته په ګنګ وړه په خشته آواز لګیا شو، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. وایي چې مبصرون سلګۍ والا او سیی ورکړه، پلار په چیغو شو زما خشته بچې، زما ښکلی زوی زما خدمت ته د شپې راځه، پېشمني د ماښام پورې عبادت، یا خدای دا سوچ یا پروردګاره. بس خلک راغون شو، کفن دفن تکفین تجهیز وشو، جنازې پرې وکړه، دفن شو. یو ورځ به پته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چا نه تپوس وکړ، یا دا دی هغه هلک و خشته عبادت چې مې کوم، انا ښکاري بیمار نی، وی صاحب خو وفات شوی. اوهو وی د هغه د وفات خو یو ناشنا قصه ده، خو یو آیت دی و یو هغې سره مړ دی. وی کوم دی پلان کې؟ هله ځای چې لاړ شو، پلار لی راغی، پلار ورته په ژړا شو، امیرالمؤمنین زما بچې د قرآن شریف آیت وجلی دی، هغه آیت مړ کړی دی، زه چې زوم کوم ځای دی ښخ کړی دی، لانکۍ مقبره کې، زه چې لاړ شو ورته ودرېد، وی آیت څنګه مړ کړ؟ وی دغسې دا آیت دی وی وفات شو، دې آیت د بدپرهیزۍ نه منې کړ، وفات شو. حضرت عمر صاحب ورته وی بچې قبر ته ودرېده، وی خلک وایي چې ته دې آیت وجلی، نه نه بچې دې آیت وجلی نه، دې آیت د دنیا د حسنونو نه د الله حسن ته رسولې، دې آیت د دنیا د کړاو نه د رب العالمین ملاقات ته رسولې. زمرونو چې کور کې ماسخوتن یو سړی و، په هغه د خېټې درد راشي، او ولې پې درد راشي؟ غوښه مخې سره کړې خوړلې ده او د شپې پې درد راغی. اوس هغه ښځې ته وایي ای ښځې تا ته ما وایي چې دا غوښه سره کړې منع کوه، خو تا راکړه، یاره بس مونږ ته څه پته وه، مونږ خو دله مینه وکړه درم کړه، یاره ګورې بیا به دا غوښه نه راکړي. لاړ ډاکټر له
ډاکټر چې وکړ وی ګورې لکه کولمې دې کمزوري دي او بیا به سر کړې غوښه سبا شپې له ورته بیا ښځې غوښه مایداره سره کړه ورته یې کېښوده دې به څه وایي ښځې خدای ته وګوره بېګا ټوله شپه خېټه کې ډزې وې او چړې وې او چغې وې سختي په تا تېره ده که په ما تېره ده بیا دې را پسې دا پلار راوړه دا مور دې را پسې بیا راوړه چغې غوبل جوړ هغه ته پته ده که نن مې وخوړه که نه نن نو سبا له به مې مولانا حسین علي جان صاحب جنازه کوي چغې به مې او غوبل به مې خېټه کې به ټکټر هم چلېږي او چړې به هم پکې چلېږي ځان ساتي زما وروڼو دقسې د مسلمان خاصیت دی چې ته په قرآن شریف باندې لګیا عمل کې نو پرهیز به ورسره سر کې کې خو دې نه که روح به دې تباه و بربادي پرهیز د قرآن د عبادت او د اتباع سره انتهایی ضروري چې موږ ورسره پرهیز